د خدای بخښلي اسي اشنغري صیب نظم کوم چې 40 کاله مخکې د وحدت اخبار دپاره لیکلی، تاسو ټولو ته ډالۍ. د پښتو د ارمان څړیکه، د ژوندون د اعلان کړیکه، د ولس د مرام چغه، د ماښام د انجام چغه، د سبا د زیري غږ دی، د سپرلي د راتلو زوږ دی، د خیبر د تاترې د شمشاد دنګې څوکې، د کامې شور نارې دي، د جمهور شیرین کوکې دي. اباسین مې په غورځنګ دی، د علیم سره په جنګ دی، د مقصد سترګو کې لیج دی، که اغزی دی او که سنګ دی، د همدرد د زړه دعا ده، د هارون د ذهن شور دی، رحم دل یې رحم بولې، د ظفر د سترګو تور دی، د کامې وحدت آواز دی، یو د مینې رنګین ساز دی، دا د امن ناره ده، د خوږې مینې اجاز دی، دا د ټولو افغانانو د زخمي زړونو ټکور دی، د بې وسو یو فریاد دی چې په غر او سمه خور دی، دا استازی دی د سولې، دی ندیم د احوت دی، دی جرأت دی د ځوانانو، دی امین د امانت دی، د وختونو په ظلمت کې په تیارو کې بل مشال دی، د هجران سختو لمحو کې د اختر د شپې هلال دی، د اودو بختونو ستوري ځلېدونکې په اسمان کې، د پښتو ډیوه شوه بله د وختونو په توپان کې، د آواز مې د اسلافو د ننګ د لارې مل دی، دی حافظ د عقیدې مې خوږ ملګری د منزل دی، دا د ټولو شهیدانو د زړګوټو مدینه ده، دا د جبر مخالفه د غازیانو جریده ده، د پښتو په سردرو کې د وطن خړو کوڅو کې، په دې ستړو قافلو کې، د دې دور په تیارو کې، تسنس شوو پرګنو کې، د ژوندون په تورو شپو کې، دا زموږ د باور شمع، د یو ښکلي سحر شمع، دا چې تته شان بلیږي، د زړه او ځیګر شمع، ټول محفل پرې کړي روښانه، د هما خانانو خانه، د بنده دغه قوت دی په لټون د صداقت دی، هم دعا هم سیاست دی، هم خدمت هم صحافت دی، د تریخوالی پرې شیرین کړي، دا وریځې پرې تک شین کړي، لویه خدایه پاکه ربه کړې رسایي تر مطلبه، د کمزوري آواز یاد کړي، د ترخه پیزا پرې شاد کړي، ستا درګاه کې مو منت دی، دا ارمان چې د وحدت دی، دا ارمان چې د وحدت